د نظم عنوان دی د امن خوب. ریاض صاحب شعر دی چې داسې چمکې اوسېدلی چې امن دروازه وای، داسې چمکې اوسېدلی چې امن دروازه وای، چې د هر مذهب وګړي پکې ناست ښه په مزه وای. داسې چمکې اوسېدلی چې امن دروازه وای، چې د هر مذهب وګړي پکې ناست ښه په مزه وای. نه تنوع وی نه فساد وی، هر انسان خوشحال آباد وی، هر یو کار کې ښه آزاد وی. نه تنوع وی نه فساد وی، هر انسان خوشحال آباد وی، هر یو کار کې ښه آزاد وی. چې جنت جنت ملګرو دغه ټوله منګ کته وی، چې د هر مذهب وګړي پکې ناست ښه په مزه وی. تاثیر صاحب شعر دی چې فتنه نه وی شعور وی، چې همداسې بس ضرور وی محبت کې مشهور وی. چې فتنه نه وی شعور وی، چې همداسې بس ضرور وی محبت کې مشهور وی. هر انسان خپ جو بن کې د جانان سره اوده وی، چې د هر مذهب وګړي پکې ناست خپ مزه وی. افریدی صاحب شعر دی چې یو طرف ته ځواني توب وی، بل طرف ته پیغلتوب وی، بس ملګرو لیونتوب وی. یو طرف ته ځواني توب وی، بل طرف ته پیغلتوب وی، بس ملګرو لیونتوب وی. چې رباب موسیقی وی د هر طرف نه نغمه وی، چې د هر مذهب وګړي پکې ناست ښه په مزه وی. چې نه جنگ وی او نه شر وی، تک زما په لر وبر وی، چې کابل او پېښور وی. چې نه جنگ وی او نه شر وی، تک زما په لر وبر وی، چې کابل او پېښور وی. چې ټول جنج هم را سره وی، او زما حال ته واده وی، چې د هر مذهب وګړي پکې ناست ښه په مزه وی. چې حیران دا دنیا وی، چې زما سره پخلا وی، چې جانان وی او رضا وی. چې حیران دا دنیا وی، چې زما سره پخلا وی، چې جانان وی او رضا وی. خوشحالی وی هر طرف ته، نه په مینه کې خطره وی، چې د هر مذهب وګړي پکې ناست ښه په مزه وی. داسې چمکې اوسېدلی چې امن دروازه وی. ډېره مهرباني. مهرباني. چې جانان سره اوږه وی، ایاز رضا افریدی خپل ښکلی کلام وړاندې کړو او دلته کې به زه